کله په مال سر یریږي چې ایمان لري څوک، او کله میدان کې رستو کیږي چې ایمان لري څوک، او دشمن د دین لره ورزی لکه زمرې په میدان تیغ او توفنګ نه نستنیږي چې ایمان لري څوک. شمه د دین د محمد رسول الله بلدا لکه پتنګ پرې ستی کیږي چې ایمان. دا د غیرت وینا سود نکړي بے غیرت لرا په دې وینا هغه پوهیږي چې ایمان لري څوک. او محمد امین پننګ د دین کفن په سر تړلې ور سره هغه روانيږي چې ایمان لري سو. دیش په پت می وجنی سغوغا دا سر راپور تکړه عجبه تماشا دا، او بل قصور می غماز نویني قسم دی چې ستا مینا زما جمله مدعا دا. نو یا رسول الله یو ورځ به پارمان لا سونه اخري په نصیب کې د ظالم ډیر جړا دا، او مخ دې ورشي د غماز جاهل خطا شو چې ستا په مینا ما سره جفا دا.